بسم الله الرحمن الرحیم. نو مخکې ویډیو انټروډکشن وو او انټروډکشن کې مو وویل چې موږ څه ته ضرورت لرو تر څو د PHP ډیولپمنټ انوایرمنټ ځان ته برابر کړو. نو هغه څه ته موږ ضرورت لرو هغه د یو سرور درلودل. نو سرور که څه هم موږ نه سوای لاسته راوړلی، خو خوشبختانه موږ داسې سافټویرونه لرو چې زموږ د خپل کمپیوټر څخه یوه برخه سرور کوي او یوه برخه کلاینټ وي. نو موږ کلاینټ او سرور دواړه کولی شو په یو کمپیوټر کې ولرو. نو د دې لپاره چې موږ دا سرور ولرو موږ یو سافټویر ته ضرورت لرو. نو دا سافټویر ده زمپ. تاسو کولی شئ په مختلفو نومونو دا پیدا کړئ. ومپ هم شته د لاینکس لپاره، لمپ او همداسې نور، خو ټول یو کار کوي، مشکل نشته. هر ډول چې تاسو استعمالوئ کولی شئ. نو کله چې دلته قطع راسئ درې ډوله لینکونه به تاسو وګورئ: وینډوز، لاینکس او د OS X لپاره. نو تاسو کولی شئ د هر یو لپاره را ډاونلوډ کړئ، که وینډوز وي، که لاینکس وي او که مک وي. نو په دې لینکونو باندې کلیک وکړئ. وروسته لږ تاسو په دې لینک باندې کلیک وکړئ نو یو ډاونلوډ پروسه به شروع شي. دلته به سیف فایل وروهئ او په دې سره به دا سافټویر تاسې وینډوز ته کمپیوټر ته را ډاونلوډ شي. یو بل سافټویر ته زموږ ضرورت لرو هغه ده ایډیټر. او ایډیټر تاسو خپله خوښه ده، هر یو چې مو ډاونلوډوئ، که سبلایم وي، که اټوم وي او که ویژوال سټوډیو کوډ وي. خو زه به خپله ویژوال سټوډیو کوډ استعمالوم. نو د code.visualstudio.com ته ولاړ شئ. دلته په دې لینک باندې کلیک وکړئ. تاسو به د هر پلیټفارم لپاره د ویژوال سټوډیو سیټ اپ کولی شئ را ډاونلوډ کړئ. نو دا هم را ډاونلوډ کړئ او په خپل کمپیوټر کې انسټال کړئ. د انسټالیشن وروسته به تاسې ویژوال سټوډیو کوډ خلاصه کړئ. نو اوس چې مو ایډیټر او زمپ دواړه را ډاونلوډ کړو، اوس به وګورو چې څنګه مو کولی شئ د PHP اول فایل رن کړو. راځو مای کمپیوټر ته، سی فولډر ته. دلته به تاسې زمپ فولډر ووینئ، بیا htdocs ته، او په دې کې تاسې ځان ته یو مشخص فولډر جوړ کړئ. کولی شئ په همدې کې هم فایل واچوئ، خو همداسې خلاص، خو بیا غیر منظمه توګه سره راځي. نو زما خپله شخصي نظریه دا ده چې تاسې خپل ځان ته یو فولډر جوړ کړئ. یو د فولډر ته به نوم ورکړم PHP فایلز. که څه هم ما مخکې جوړ کړی دی، دلته تاسو کولی شئ په همدې فایل کې فولډر کې فایلونه واچوئ. زه به دا نور ډیلیټ کړم. ښه، نو دا فولډر اوس مو جوړ کړی. اوس به دا فولډر مو په ویژوال سټوډیو کوډ کې خلاص کړو. دا به اوپن فولډر ته، سی ته به راسو، زمپ ته، بیا به htdocs ووهو. اوس چې کله هم دا فولډر خلاص شو، نو تاسو به وګورئ دې فولډر کې کوم څه نشته. نو زه به دلته یو فایل جوړ کړم او دې ته به نوم ورکړم test.php. دا به زموږ لومړی فایل وي او دې ته به دې کې به زه صرف یو ساده کوډ ولیکم: echo php works. نو اوس راځم دا فایل رن کوم. دې لپاره چې دا فایل رن کړم زه باید لومړی اپاچي سرور چالان کړم، مخکې چې مو زمپ را ډاونلوډ کړو. نو زه به ولیکم زمپ کنټرول پینل. هغه برخه کې تاسو وینئ د زمپ کنټرول پینل چې کله تاسو خلاص کړو، دلته به اپاچي مو سټارټ کړو. کله چې مو اپاچي سټارټ کړو، اډمین برخه باندې کلیک وکړئ. نو تاسو ته به اوس د اډمین برخه زمپ چالان شو، یعنې دا اوس ستاسو لوکل سرور شو چې په 80 پورټ نمبر باندې سیټ شوی ده. که څه هم ډیفالټ 80 ده، تاسو کولی شئ په هر پورټ نمبر باندې سیټ کړئ. دلته به زه ورکړم PHP فایلز او کوم فولډر چې مو مخکې جوړ کړی و. انټر به کړم. نو دلته تاسو ګورئ زموږ test.php فایل دلته موجود ده. دې فایل باندې به کلیک وکړم او مو ته ولیکل شول PHP works. نو دا و د ډیولپمنټ د انوایرمنټ د سیټ کولو